کارخانو مارکیټ طرف چې کوم لار روانه ده او دا انډسټریل ایریا موجوده ما او دلته کې به زه تاسو ته حقیقت ښیم چې کوم ځای ته دغه راتلو مالا علي کردستان دې راتلو د بچو د علاج دپاره هغه رانغی دلته که چېرې فرض کار راغلی وی دلته کې به د قدم د کېښودو ځای نه و بیسیکلي دا هغه ځای دی زه تاسو ته ښیم چې دا اولمپیا بورډ لګېدلی دی مخامخ کارخانو ته تتلو والا لار ده دلته کې یو وړوکی غونته کې بورډ لګېدلی دی په هغې باندې لیکلي دي اجمل دواخانه بیا به زه اردو کې خبرې کوم فرسټ اف آل پښتو کې خبرې کوم دا اجمل دواخانې بورډ لګېدلی دی دې اجمل دواخانې سره ما تاسو ته ویلي چې دا جناب رایټ سایډ ته به تاسو ځئ او بیا رایټ سایډ ته چې تاسو لاړ شئ دلته کې به 4 نمبر ګیټ دی 4 نمبر ګیټ ته به تاسو ځئ نو اوس په دې وخت کې هغه خلک په تاسو ته نه ښکاري دلته به د قدم د کېښودو ځای نه و دا مخامخ ګاډي چې ولاړ دی دغلته کې به راکس راتلو خو چونکې عکس رانغی نو لهذا دلته خلک نشته د راتلو ضرورت نشته مرازې د سړي دوره فی الحال منسوخ شوه چې کله د ده دورۍ موږ به بیا یو لایو ویډیو جوړو د هغې نه پس به موږ ښایو چې بهی دا هغه ځای دی او دلته هغه کس راغلی دی او تاسو ځان راورسوئ چې دې رورسي دلته کې به ټکټونه ورکوي دلته کې به د قدم د کېښودو ځای نه په لکونو خلک به راځي سیکیورٹی ریزن دی یا هر څه وجہ چې دا بندیان راځي اردو کی تو خبریں کوم کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ مولانا علی کردستان صاحب میں آنا تھا وہ نہیں آئے ان کا دورہ جو ہے منسوخ ہو گیا فی الحال ان کے آنے کی کوئی ڈیٹ جو ہے وہ نہیں دی گئی یہ حیات آباد کا وہ ایریا ہے جو انڈسٹریل ایریا کہلاتا ہے یہاں پہ میرے پیچھے جو جگہ ہے یہاں پہ ان کے لیے جگہ مختص کی گئی تھی ارینجمنٹ کی گئی تھی ایٹ دا مومنٹ ان کا جو آنے کا جو دورہ تھا وہ منسوخ ہو گیا اور میں نے یہ جگہ آپ کو دکھائی تھی میں ایک دفعہ آپ کو یہ جگہ دکھاؤں گا کہ اس وقت میں کون سی جگہ کھڑا ہوں یہ کارخانوں کی طرف جانے والی روڈ ہے اس روڈ کے پاس یہ سامنے اولمپیا فوم کا بورڈ لگا ہوا ہے اس اولمپیا فوم کا بورڈ جو ہے اس کے پاس یہ سامنے رستہ ہے اجمل دواخانے کی طرف جانے والا یہ رستہ ہے یہاں اگر وہ آئے ہوتے تو قدم رکھنے کی جگہ نہ ہوتی یہ سارے لوگ یہاں پہ معلومات کے لیے تو آئے ہوئے ہیں لیکن وہ نہیں آئے جھوٹ بولنے جھوٹ سننے اور جھوٹ کو آگے کرنے سے گریز کریں لوگوں کو سچ بتائیں تاکہ ہمارے بھائی اور ہمارے بچوں کو آنے میں تکلیف نہ ہو اپنا بہت سارا خیال رکھیں مجھے دعا میں یاد رکھیں کہ میاں ضیاء آفیشل اور میاں رضا کا جو پیج ہے اس کو لائک کریں اس پر آئیں سچ کی طرف آئیں سچ بولیں سچ دیکھیں اور سچ کو لوگوں کی طرف پھیلائیں تھینک یو السلام علیکم